chemistry. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Previous video د اماین حواله سره اپلوډ شوی و. نن چې کوم ویډیو لیکچر دی په دې ویډیو لیکچر کې به موږ فزیکل پراپرټي اف اماینز وایو. فزیکل پراپرټي اف اماینز کې اولین نمبر پراپرټي زوی ما اماینز کوم دی لو مالیکولر ویټ اماینز. هغه اماینز چې کوم اماینز مالیکولر ویټ مالیکولر ماس کم وي. کلیر ار جنرally gases دا به زموږ سره په کوم شکل کې وي؟ په ګیس شکل کې وي او د دینه یا به پس کې وي لو بوایلینګ لیکوډ به وي. سبوي یا به ګیس وي او یا به وي لو بوایلینګ لیکوډ به وي خو په روم ټمپریچر ان پریشر باندې یا به ګیس وي او یا به لو بوایلینګ لیکوډ وي. لو بوایلینګ لیکوډ څه ته ویل کیږي؟ هغه لیکوډ ته ویل کیږي چې کوم لیکوډ په کم بوایلینګ پوینټ باندې ګیس ته کنورټ کیږي، ګیسیفای کیږي یا څه. او د دې نه چې کوم هایر یا هایر چې کوم اماینز دي نو هغه بیا موستلی په څه فارم کې وي؟ په سالډ فارم کې. هایر څه ته ویل کیږي؟ چې په هغه اماین چې په کوم اماین کې د ار چې کوم چین دی د ار د کاربن چې کوم چین دی کوم لینث دی هغه سی وي هغه سی واوي. کلیر. دویم نمبر خبره پکې څه نه؟ کریکټریسټیک امونیا لایک سمیل، یعنی د دې اماین سمیل چې کوم دی دا به د امونیا په شکل کې وي ځکه چې اټ از ډیرایویټیو اف امونیا. دا امونیا نه ډیرایو شوي نو ځکه د هغې سمیل د اماین سمیل د امونیا لایک سمیل دی. کلیر. اماینز هیو های بوایلینګ پوینټ. د اماینز چې کوم دی د دې بوایلینګ پوینټ به های وي دین الکین نه د چا نه؟ د الکین نه اف سیمیلر مالیکولر ویټ چې د مالیکولر ویټ به څه وي؟ یو شانتي وي. مقصد څه دی؟ چې کاربن تعداد به پکې تقریبا یو شان دی، چې په یو کې 3 کاربن وي په بل کې به هم 3 وي. الکین کې 3 کاربن او بل کې هم 3، یو کې 4 کاربن او بل کې هم 4 کاربن. ټیک شو؟ ها د څه د وجې نه د دې اماین بوایلینګ پوینټ سیوا دی د چا نه؟ د الکین نه ډیو ټو د پریزنس اف هایدروجن بانډ. ځکه چې اماین هایدروجن بانډ جوړولی شي او الکین چې کوم دی هغه هایدروجن بانډ نشي جوړولی نو ځکه زموږ سره اماین بوایلینګ پوینټ سیوا دی. کلیر. په د هایدروجن بانډ جوړولو دپاره فلورین، کلیر دا یا څه دی؟ فلورین، نایټروجن او اکسیجن دا اټمونه شرط دي او د دې سره سره هایدروجن هم زموږ سره سره شرط دی. کلیر. ها دا خبره یا سره. ها اوس که فار ایگزامپل موږ وګورو زموږ سره دا سره دا زموږ سره امونیا ده. کلیر. دا امونیا چې کوم ده د دې سره څه ور سره دي؟ فار ایگزامپل ما ویلو چې د دې سره یو دغه دی یو آر دی پرایمري اماین دی، امونیا نه ده اماین دی. کلیر. د دې او داسې زموږ سره یو بل زموږ سره پرایمري څه دی؟ پرایمري دغه دی دغه وګورئ دا زموږ سره شو پرایمري اماین شو. ما پرایمري اماین راوغوستو د یو پرایمري اماین د هغه به څه وي؟ د هغه به هایدروجن وي. په دې پارشل پازیټیو چارج دی، په دې پارشل نیګیټیو، په دې پارشل نیګیټیو چارج دی. د یو اماین بس وي هایدروجن چې کوم دی د هغه پارشل پازیټیو چارج او د نایټروجن زموږ سره څه وي؟ د نایټروجن سره به څه جوړي؟ بانډ جوړي. نو دې بانډ ته موږ څه وایو؟ دې بانډ ته هایدروجن بانډ وایو. یعنی د یو مالیکول سره به هایدروجن ورسره وي او د بل مالیکول سره به څه ورسره وي؟ یا به نایټروجن ورسره وي یا به فلورین ورسره وي یا به اکسیجن ورسره وي. خو دلته فلورین او اکسیجن ابسنټ دي نو څوک موجود دی؟ نایټروجن موجود دی. د دې ترمنځ چې کوم اټریکشن دی دغه اټریکشن به زموږ سره څه وي؟ دا اټریکشن ته موږ هایدروجن بانډ وایو. نو زموږ سره امونیا که فرض که موږ وګورو اماین نو په دې کې زموږ سره څه جوړېږي؟ ځکه چې اماین امونیا ډیرایویټیو دی دا هایدروجن بانډ جوړوي او هایدروجن بانډ په انټر مالیکولر فورس کې پس کې انټر مالیکولر فورسز کې په انټر مالیکولر فورسز کې هایدروجن بانډ چې کوم دی دا زموږ سره سترونګ بانډ دی نو ځکه د امونیا بوایلینګ پوینټ سیوا دی د الکین نه. بله خبره پکې څه نه؟ پرایمري او سیکنډري اماین هیو های بوایلینګ پوینټ دین ټرشري اماین due to the absence of hydrogen bond in tertiary amine. دا پکې نوې خبره راغله ځکه فرض کا موږ د ټرشري اماین سټرکچر وګورو نو په ټرشري اماین کې آر زموږ سره سوري آر زموږ سره 3. کلیر. په ټرشري اماین کې زموږ سره آر سوري آر 3 دی. مین زموږ سره یا آر یا ای آر. که فرض کا موږ وګورو نو ټرشري اماین چې کوم دی د خپل ترمنځ څه نشي جوړولی؟ ټرشري اماین خپل ترمنځ هایدروجن بانډ نشي جوړولی. په دې کې هایدروجن بانډ ابسنټ دی. سره پکې ابسنټ دی. په چا کې ابسنټ دی؟ په ټرشري اماین کې. په چا کې؟
په ټرشري اماین کې یاد ساتئ ٹھیک شو ها نو د دې د وجې نه د ټرشري اماین بویلینګ پوینټ کم نه د چا نه د پرایمري اماین نه او د سیکنډري اماین نه ځکه چې سیکنډري اماین که فرض کوم ګورو دا خو پرایمري اماین سټرکچر دی سیکنډري اماین ته ګوري دا آر دی دا ان دی دا آر دی او دا زموږ سره ایچ شو کلیر بیا ګوري دا زموږ سره ان شو دا آر شو دا آر شو دا ایچ شو دا ان چې کم دی په دې پارشل نیگیټیو چارج په دې هایدروجن پارشل پازیټیو د دې پارشل نیگیټیو سایډ پر راځي د پارشل پازیټیو سره دا چې کم بانډ دی جوړي کو سو هایدروجن بانډ نو پرایمري هم هایدروجن بانډ جوړولای شي او سیکنډري هم هایدروجن بانډ جوړولای شي د دې د وجې نه پرایمري او سیکنډري امین د دې بویلینګ پوینټ په ټرشري نه سیوا وي یا ساتي ها بل خبره پکې سره پرایمري اماین شو سیکنډري اماین شو ټرشري اماین شو لوور اماین دي ته لوور لکه لوور اماین مقصد دا دی چې په دې ته غیر چاپیران دا کم آر اٹیچ دی دا کم الکایل گروپ اٹیچ دی یا ایرایل گروپ اٹیچ دی نو دا به سمال وي په دې کې به کاربن تعداد کم وي دا لوور اماین ویل کی میک هایدروجن بانډ دا به هایدروجن بانډ جوړي د چا سره وید واټر سره د دې خبرې څه مقصد دی د دې خبرې دا مقصد دی چې لوور چې کم اماین دي هغه به حل کیږي په واټر پس کې به حل کیږي په واټر کې به حل کیږي ځکه په واټر کې حل کیږي چې دا د واټر سره هایدروجن بانډ جوړول شي ها څنګه د واټر سره هایدروجن بانډ جوړول شي ګورئ دی خو ګورئ د دې سایډ نه سکرین شاټ واخلئ دا کم می چې ایکسپلین کړه زه درته د دې سټرکچر راکوم ها دی خو ګورئ د واټر سره دغه څنګه جوړول شي اماین چې کم دی دا د واټر سره بانډ څنګه جوړول شي کلیر زموږ سره درې قسم اماین دي کنه اوس دی خو ګورئ دا زموږ سره شو آر دا زموږ سره شو آر دا زموږ سره شو نایټروجن دا زموږ سره شو هایدروجن دا زموږ سره هایدروجن شو کلیر ها داسې کېدلی شي چې زموږ سره دغه چې کم اکسیجن دی د واټر چې کم اکسیجن دی د واټر اکسیجن چې کم دی هغې باندې کم چارج دی پارشل نیگیټیو چارج دی کم چارج دی پارشل نیگیټیو چارج نو دا د امونیا د هایدروجن سره اټریکشن کولی شي او څه جوړولی شي هایدروجن بانډ جوړولی شي کلیر یا د واټر هایدروجن دغه امونیا چې کم نایټروجن دی ځکه چې په نایټروجن باندې پارشل نیگیټیو چارج دی دلته او د واټر هایدروجن باندې کم چارج دی پارشل پازیټیو چارج دی اپوزیټ پر راځي دا بانډ جوړولی شي د چا سره د نایټروجن سره کلیر دا پرایمري دغه چې کم دی د بانډ جوړ کو هایدروجن بانډ جوړ کو واټر سره بیا ګوري سیکنډري ته ګوري سیکنډري نایټروجن ته ګوري دی ګوري دا زموږ سره څه شو دا زموږ سره سیکنډري دغه شو دا زموږ سره سیکنډري څه شو دا زموږ سره سیکنډري امین شو ولې سیکنډري امین کې سو آر دي دوه پکې الکایل گروپ دي یا ایرایل گروپ دي یا دواړه ډیفرنٹ دي اوس ګوري دا نایټروجن باندې پارشل نیگیټیو چارج دی د واټر هایدروجن براشي څه براشي د واټر هایدروجن او واټر کې چې کم هایدروجن دی په هغه باندې پارشل کم چارج دی پازیټیو چارج دی د نایټروجن پارشل نیگیټیو او د واټر پارشل پازیټیو براشي اټریکشن به کریټ کی نو کم بانډ به جوړ کی هایدروجن بانډ به جوړ کی دا زموږ سره سیکنډري امین دی اماین دی سیکنډري امین هم هایدروجن بانډ جوړي د چا سره د واټر سره وګورئ دا زموږ سره ټرشري اماین دی څه اماین دی ټرشري اماین دی په ټرشري اماین کې که فرض کوم وګورو په نایټروجن باندې اگین زموږ سره کم چارج دی نیگیټیو چارج دی نو دا به زموږ سره څه چل وکړي ګورئ دی خو ګورئ دا به واټر به راشي د واټر به کم سایډ راځي د واټر به پازیټیو سایډ راځي پارشل پازیټیو نو پارشل پازیټیو به څوک دی هایدروجن دی دا به نایټروجن د پارشل نیگیټیو سره بانډ کریټ کی دی بانډ ته موږ څه وایو دی بانډ ته موږ هایدروجن بانډ نو پرایمري سیکنډري او ټرشري امین یا اماین درې واړه د واټر سره هایدروجن بانډ جوړولی شي د دې د وجې نه لوور چې زموږ سره کم اماین دي هغه به واټر سالوبل وي ولې ځکه چې کله دا ګروپ په دې آر کې کاربن کې دا زموږ سره څوک دی الکایل یا ایرایل په دې کې کاربن ورو ته ورو سیوا کېږي مقصد دا یو بیا دوه شو بیا درې شو کاربن بیا څلور شو کاربن بیا 15 شو کاربن ځکه دا نان پولر سایډ دی نو د دې نان پولر سایډ د وجې نه د دې سالوبیلیټي په واټر کې څه کېږي کمی که فرض که آر ګروپ سیوا کېدو نو سالوبیلیټي به کمیږي دا پوینټ یاد ساته ولې چې دا آر انسالوبل ان واټر دی یاد ساته ټیک شو ها بله خبره اماینز آر جنرالي سری لایټر دین واټر زموږ سره موستلی چې کوم اماینز دي ګوره داسې هم کېدلی شي چې مالیکولر ویټ سیوا کېږي نو د دې مالیکولر ویټ سره سره بیا دا درنېدې هم د واټر نشي دا پوینټ پکې یاد ساتئ خو زیات لوور اماین ته اشاره دی چې کوم اماین لایټر دی د چا نه د واټر نه نو موستلی زموږ سره اماین څه دي دا لایټر دي سپک دي
ها ډینسټي انکریز ډینسټي څه ته ویل کی ډینسټي ویل کیږي ماس پر یونټ والیوم چې کله موږ د یو سیس ماس راوخلو دا هغه په والیوم باندې ډیوایډ کړو دي ته موږ څه وایو ډینسټي وایو نو ډینسټي به ورو ته ورو انکریز کیږي وذ انکریز مالیکولر ویټ چې کله د په دې امین کې د دې وزن سی واکیږي د دې ماس سی واکیږي مین نمبر اف کاربن انکریز کیږي چې نمبر اف کاربن انکریز کیږي د دې سره ډینسټي د دې څه کیږي د دې به انکریز کیږي ها جنرالي اماینز کوم دي دا جنرالي کلرلیس دي سری کلرلیس دي کلیر ها خو که فرض کا اماین چې کوم دی دا ایر ته ایکسپوز شي نو بیا د اماین څه کیږي لکه فار ایگزامپل موږ اماین راوغسو اماین چې کوم دی دا ایر ته ایکسپوز شونه په ایر کې څوک موجود دی اکسیجن موجود دی بیا د دې اکسیډیشن کیږي نو چې اکسیډیشن کیږي نو بیا سم ټایم دا څه ور کوي کلر ور کوي یلو کلر ور کوي او یا کم کلر ور کوي براون کلر ور کوي څه ور کوي براون کلر ور کوي دا زموږ سره فزیکل پراپرټیز د چا د اماینز